دی افغانستان مظلوم او مجاهد ملت ته دا ډاډ ورکوو چې د شیرخان بندر لاره د تاجکستان سره په عمومي شکل خلاصه ده. دا د موټرانو تګ راتګ روان ده، تګ راتګ کوي او ټول مسلمانان دلته عادي ژوند کوي. لاره خلاصه ده او دلته د مجاهدینو د امارت حاکمیت ده. لله الحمد ټول ژوند د مسلمانانو عادي حالت ته راغلی ده او موټروانان دیو راځي، تګ راتګ کوي. لاره خلاصه ده، د موټرو په مخ، د تجارانو او شرکتونو په مخ باندې هیڅ نوع مشکل نشته. ټول تجارانو او شرکتونو ته دا ډاډ ورکوو تر څو خپل مالونه په ښه صحیح ډول باندې واړوي او راواړوي. السلام علیکم استاد جوړه، شکر الله فضل کړه. شیر تروانه ده خیره، تاجکستان ده خیره. څه مشکلات خو نسته؟ انشاءالله واستلم خو ویلې دي کوم مشکلات وای نسته، نو توکل پر خدای. زه الله مو مل سره بخیر ورسې، پر اطمینان ده انشاءالله.